سلامونه، مینه او درنښت ګرانو اوریدونکو، هیله لرم روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. تاسو ګرانو اوریدونکو څخه هیله کوم چې دغه کانال سابسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره شریک کړئ. د دې کانال څخه داستانونه هم په پښتو ژبه او هم په دري ژبه خپریږي. نننی داستان له دې ځای څخه شروع کیږي. یو ناکام مینه مې وکړه چې ډېر دوام ونه کړل. زه نفیسه یمه، د کور کوچنۍ او نازدانه. یو ورور لرم او 3 خویندې مې دي. پلار او مور مې یو د بل سره ډېر مینه کول. موږ ډېر ښکلی ژوند درلوده، د مینې څخه ډک ژوند. زه په ماشومتوب کې ډېر نازدانه ومه. هغه بې ځای نازونه مې وو چې زه ډېر مغرور او بې پروا ضدي شومه. هر شی چې ما غوښته ما ته یې پیدا کول. خو خبره لنډه، مکتب کې شامله شوم. مکتب تګ مې شروع کړه. کله چې پیغله شومه هېڅ هلک ته مې وخت نه ورکول. هلکانو ته به مې نه کته، ځکه ما خپل کور کې ډېر مینه لیدل. کله چې 12م صنف ته ورسېدم مور مې مریضه شوه. موږ ټول فکر کوو چې یو عادي مریضي به وي. خپل ولایت کې ډاکټر ته یې بوتله. هغه ډاکټر چې ولیده مور ته مې ویل کابل ته یې بوځئ. هېڅ دوا یې ورنکړه. کله چې ډاکټر دوا یې ورنکړه موږ ډېر په تشویش شو. پلار او ورور مې زما مور یې کابل ته بوتله. کابل کې یو شفاخانې کې د دې نه ټسټ واخیسته او معایناتو لپاره اسلام آباد ته یې ولېږل او ویل چې یو هفته وروسته نتیجه یې راځي. کله چې یو هفته تېر شو نتیجه یې راغی. مور مې سرطانه وه او سرطان یې آخري مرحلې ته رسېدلی و. موږ هم ډېر وارخطا سو. مور مې پاکستان ته بوتله. پاکستان کې هم ډاکټران ویل چې ډېر پرمختګ کړی سرطان یې. یو څو دانې دارو یې ورکړی و د موږ د زړه تسل لپاره. مور مې د 3 تر 4 میاشتو منځ کې وفات شوه. موږ ډېر ژړل. د مور وفات سره سم زموږ د کور نظم، خوشحالي له بین څخه لاړ. 2 مشرې خویندې مې وادونه کړی وو. ورور مې هم ښځه درلوده. یو خور مې چې ما څخه مشره وه، کاکا مې جرمني کې اوسېده. کله چې زما د مور فاتحې لپاره راغی زما خور یې خپل زوی ته نامزاد کړل. هغه کال کې د اروپا لاره خلاصه شوه. کاکا مې موږ ته ویل چې راشئ اروپا ته. پلار مې ونه منل چې اروپا ته زه نه ځمه. ورور مې ویل زه ځم. نامزاده خور مې، ورور مې او ورېنداره مې د 2 ورونو سره مې حرکت وکړل. یو میاشت کې جرمني ته ورسېده او یو واده شوی خور مې هم زموږ هولۍ کې ژوند کوه. 15 اولادونه یې درلوده. زما ساعت هغوی سره تېر و. په دې وخت کې زما اوښی په کابل کې دنده پیدا کړ. زما خور هم کډه وکړه کابل ته لاړه. زه یوازې پاتې شومه. کور خالي شو. ټوله ورځ به مې ژړل. پلار مې ماته یو موبایل واخیسته تر څو خپل خویندو سره خبرې وکړمه. موبایل سره لږ ښه شومه، مصروفه شوم. شپې له طرفه خوب مې نه و. مسنجر، فیسبوک، واتساپ کې به مې چات کول. په دې وخت کې یو هلک سره مې ډېر چات کول او خبرې مې کوه. کرار هغه راته د مینې اظهار وکړه. راته یې ویل زه غواړم له تا سره له نږدې وګورم. ما ونه منل. زه یې بلاک کړمه. زه یوازې ومه. هغه سره مې عادت کړی و. د بل شمارې څخه مې زنګ ووهه چې ما له بلاک څخه وباسه. درځم. ما خپل پلار ته بهانې وکړه چې خفه شوی یم. پلار جانه ما کابل ته بوځه. پلار مې زه یې کابل ته بوتلمه. هلته د خور کره مې پاتې شومه او هلک سره مې قرار کېښودل. لاړم. هلک ښه هلک و. ډوډۍ مې وخوړل. چکر مې ورسره ووهه. خور کره مې چې وم 4 ځلې لاړم ورسره. راته ډېر خرید یې وکړه. ډېر پیسه دار ځان یې ښوده او راته یې ویل چې زه ستا په ځان کې لاس نه وهمه تر څو نکاح ونه کړم در سره. ډېر ځان یې ښه ښکاره کوه. ما ته به یې ویل زه تا حلال غواړمه. زه په دې خبرو زیاتره په هغه مینه شومه او ما ته یې ویل چې مور مې تاجکستان ته تللی. کله چې راغله جرګه درلېږمه. زه راغلمه بېرته وطن ته. ټوله ورځ به مې ورسره خبرې کول.
یوه ورځ یې راته وویل زه ستاسو ولایت ته په چکر راغلی یم، عکسونه یې لیږل. د شپې 10 بجې راته زنګ وواهه، ویل زه ټوله ورځ خپل ملګرو سره بند وم، اوس ستا اواز اورم بیا ویده کېږم. خبرې کول. ما ته ویل ستاسو د کور منطقه کوم یو ده؟ ما ادرس ورکړه. راته یې وویل هی والله 2 کوڅې فرق لرو. راته یې ویل ستاسو له کوڅې څخه تېرېږم. ما ویل سمه ده، زه به دې هم ووینم. چې راغی ما ولیده پلار مې کلک ویده و. ما ویل دروازه خلاصومه ګورمه دې. ویل سمه ده. دروازه مې خلاصه کړه چې غېږ کې ونیولمه. ما ورته ویل راځه زما اطاق ته چې پلار مې ویښ نه شي. لاړو اطاق ته. هلته لږ څه مینه مو وکړه. زه نور پویه نه شومه. کله چې د درد احساس مې وکړه له ځان څخه مې لرې کړل، مګر نور ناوخته شوی و. ما سره رابطه نیولی و. ما ورته ویل چې ولې دې دا کار وکړ. هغه زه یې غېږ کې ونیولمه او راته یې وویل زه تا خپل ښځه جوړومه. ما ته یې ویل ته تشویش مه کوه، مور مې راغله تاسو کره لېږمه. او لاړ بېرته خپل ملګرو ته. هغه سره ما داسې عادت کړی و چې 1 ساعت زنګ یې نه وهل ځان به مې وژل له ژړا څخه. څو ځلې نور کابل ته لاړمه. هغه سره هوټل ته تلمه او رابطه یې راسره نیول. او دروغ یې ویل ماته. مور مې دغه هفته راځي، بله هفته راځي. یو شپه ډېر خبرو مو وکړ. راته یې ویل خوب راغی، ویده کېږم. ما ویل صحیح ده. ویده شومه. سهار چې جګ شومه مسج مې کېښوده، انټرنټ یې آف و. زنګ مې وواهه، شماره یې هم ګل و. هماغه آف و تر ننې ورځ پورې. نور ټول شی خاموش سو. نور د هغه اواز مې وانه اورېده. ډېر به مې ژړل، ډېر بدې ورځې به مې کوه، خو نه کېده. بالاخره د هغه په نه شتون کې مې عادت وکړ. یو ورځ کابل ته تلمه. پلار مې یو موټر دربست نیولی و. هغه موټروان زما د پلار خپلوان و. لاره کې کیسې یې شروع کړ چې زه مې خپل کاکا لور سره ژوند کومه، واده مې کړی، مګر هېڅ مینه نه لرم ورسره. اوس غواړم 2یم واده وکړم. ما هېڅ خبرې نه کوه. ورسېدلو کابل ته. زه یې هماغه ورځ کې نامزاد کړمه. زما د خاله لمسی و، په بلژیم کې ژوند کول. نامزاد مې ویل چې موږ درځو واده کوو، شیریني خوري نه کومه. نامزاد مې خپل مور پلار سره راغی. د واده تیاري یې ونیو. زه خپل په فکر کې ومه چې څنګه وکړمه، زما خو پیغلتوب نشته، څه جواب ورکړمه. خو چاته مې غږ ونه کړ. خو واده مې وشو. ډېر مصرف یې هم وکړ. کله چې هوټل کې واده ختم شو راغلو کور ته. د خوب کوټې ته نامزاد سره مې لاړم. کله چې نامزاد مې ماته نږدې شو ولیده چې پیغلتوب نه لرم. راته یې ویل زما څخه مخکې دې لونډه درلوده، ولې دې ما سره واده وکړ؟ ما ورته ویل چا سره مې رابطه نشته، شاید کوم مشکل وي. نامزاد مې ویل ماته فریب نشي راکولی، هر چاته دې چې ورکړی واده هم همغه سره وکړه. ټول یې خبر کړ او ماته یې طلاق راکړ. خپله بېرته بلژیم ته لاړ. ټول خلک راته کترې کولې، پیغورونه یې راکوله، خو د چا د خبرو په کیسه کې نه ومه، ځکه پلار مې راته هېڅ نه ویل. ما ډېر ژړل. پلار مې زه یې کابل ته ولېږلمه. هر ځلې چې کابل ته تلمه پلار مې هغه خپلوان ته زنګ وهل چې موټر یې درلوده چې موږ بوځي. دا ځلې چې لاړمه راڅخه پوښتنه وکړه طلاق دې واخیسته؟ ما ویل هو. راته یې ویل که دې خوښه وي ما سره واده وکړه، لکه ګل غوندې دې ساتمه. خپله ښځې سره مې مینه نشته، ته مې خوښه شوې یې. رښتیا زما هېڅ نه خوښېده هغه کس، او نه مې غوښتل چې ورسره رابطه ولرمه. واتساپ کې راته مسج وکړه، ما هم جواب ورکړ. بیا یې مسج وکړ، ما هم جواب ورکړ. همداسې مسج یې کول تر ناوخته. ما ځکه مسج کول چې خوب نه راتلل. هغه شپې مسجونه یې کول. ما ویل زه ویده کېږمه، خوب راغلی. هغه ویده شومه. سهار چې جګه شومه دومره مسج راغلی و چې مه کوه پوښتنه. بیا مې جواب ورکړ. بیا تر نیمې شپې مسج کول. بیخي ستومانه شومه. هم یې جواب نه کول. زنګ یې واهه. مجبور کېدمه چې جواب به مې ورکوه.
پلار مې زنګ وواهه چې سبا ته راشه لور جانې، زه چیرې ځمه کار لرم. همدغه موټروان چې نور و ویل چې سبا لور مې راوله. د شپې ډېر مسج یې وکړ، بیخي خوب ته یې پرېنښودلمه. آخر نېټ مې آف کړه، ویده شومه. سهار هنوز ویده ومه چې نور موټر راغی. زه ورسره لاړم وطن ته. موټر لا چالان نه و چې خبرې شروع کړه. ما هېڅ نه ویل، کور ته ورسېدمه. لږ کور ته پاتې و چې پلار مې زنګ وواهه، ویل د کور کلي دوکاندار سره ده، زه کور کې نه یمه، ماښام درځم. نور لاړ، کلي یې واخیسته، راغی، موټر یې ودروله او زما بیک و سامان یې واخیسته. ما ورته ویل ته لاړ شه، زه خپله دننه وړم. کله چې دهلیز ته ننوتلمه، زه یې کلک ونیولمه. چیغې مې هم نشو وهلی، ډېر قوي هیکل و. په زوره ماته نږدې شو، یو ځل نه دوه ځلې. آخر مې ویل چیغې وهمه لاړ شه. وروسته له هغه څخه لاړ. نور مې هم بد راغی. هغه رښتیا ما سره مینه درلوده. خپل مور یې مونږ کره ولېږل، مګر ما قبول نه کړ ځکه چې ښځه درلوده. وروسته له هغه پلار مې د صفرا مشکله پیدا کړل چې باید عملیات شي. یو شخصي شفاخانه کې بستر شو او زه ورسره پایوازه ومه. هغه شفاخانه کې یو هلک و، نرس و، ډېر آرام ښه هلک و. هغه زه ډېر غلی وم، خبرې مې نه کوو. هغه ما څخه پوښتنه وکړه چې ولې؟ ما هم ورته ټول خپل تېر سوی د ژوند ستونزې ویل ورته. هغه راته ویل زه غواړم تا سره واده وکړم. ما سوچ وکړ چې دغه هم غواړي ماته فریب راکړي لکه نور هلکان. خو خلاصه پلار مې رخصت شو. څو ورځې وروسته پلار ته مې زنګ راغی. زنګ یې وویل چې زما مور او خور تاسو کره درځي. همدغه نرس زما د پلار شماره یې له دوسیې څخه اخیستی و. راغی مونږ کره او زه یې خواستګاري کړمه. پلار مې پوښتنه وکړه چې ښه خلک دي؟ زه یې ورکړمه. واده شومه. اوس ډېر خوشحاله یمه خپل خاوند سره. هر هلک فریبکار نه وي او ښه هلکان هم وي، صادق او رښتیا ویونکي. دغه و زما د ژوند کیسه. خدای دې وکړي تاسې تر آخره اورېدلی وي. د کیسې پایله. ګران اوریدونکو، سبسکرایب د چینل هیر نه کړئ. تر بل داستان تاسې په مهربان او پاک رب سپارم. الله مو مل شه.